قرآن موږ نه څه غواړي. ما دا وی مې قرآن دې لپاره دی چې زمونږ او د الله په منځ کې څه پیدا شي؟ رابطه. زه به تاسو له صرف په دې باندې مثالونه در کوم د قرآن نه، یو څو آیتونه به ته بیانوم او هرې خبرې تفصیل نشم کولی ځکه چې دا به خبره ډېره اوږده شي او که سلسله وارو موږ د درسونه وکړو خو دا به ډېر وخت اخلي. خو صرف دې ته سوچ کوه او دا راته م ووایم ګورئ دا ما د الله په توفیق سره په خپله د دې قرآن نه راجمع کړي چې کله به ما سوچ وکړو چې ته پکې سوچ وکړې او بل پکې سوچ وکړي هغه ته هم دا خبرې راویستی شي. دې خبره کې سوچ چې الله سبحانه وتعالی څنګه د دې قرآن د لاسه زمونږ رابطه د خپل ځان سره جوړوي، څنګه دا قرآن زما او ستا رابطه د رب العالمین سره جوړوي. راځه یو څو مثالونه ته ذکر کوم. په قرآن کې خو دننه احکام پراته دي، الله پکې حکمونه بیان کړي. په قرآن کې دننه حکمتونه پراته دي، په قرآن کې دننه قصې شتي، په قرآن کې دننه عبرتونه شتي، په قرآن کې دننه عقیدې شتي، په قرآن کې دننه د تیر شویو امتونو اخبار شتي. قرآن کې دننه خو ډېر څه دي کنه، خو دې ټولو خبرو حاصل دا دی چې الله سبحانه وتعالی د خپل ځان سره زموږ رابطه جوړوي چې د دې ځمکې والا رابطه د هغه عرش والا رب سره جوړه شي. دا غواړي. راځئ ته یو څو مثالونه ذکر کوو. دا قبله چې الله سبحانه وتعالی بدله کړه، قبله کوم طرف ته وه؟ بیت المقدس ته، فلسطین ته. بیا بدله شوه کعبې ته. او دا مسله خو د منځ سره تعلق ساتي کنه. یو سړی ماته یې شیشه ته په نورو خبرو پسې ورغلی، خبره د قرآن وانه ته پکې لاړې دغله ده قبلې له د منځه مسلو ده. ګوره ماته ته ووایي چې قرآن ستا رابطه د الله سره مضبوطوي. په قرآن کې دا ټوله مسله راغلې ښه تفصیلي. بیا په اخره کې الله وایي وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. اے پیغمبره دا کومه قبله چې ستا وه د هغې نه موږ ته دې طرف ته صرف د دې دپاره راواړولې چې موږ هغه خلک راښکاره کړو کوم چې د دې پیغمبر تابعداري کوي او په دې دین مین دي. نو د قبله چې موږ کعبې طرف ته مخ ګرځوو او ولاړ یو دا د دې لپاره چې زموږ رابطه جوړه شي له چا سره؟ د رب العالمین سره. قصاص مبارک الله خبره کړې ده په قرآن کې. قصاص چې یو سړی راولګي بل سړی قصدن عمدن مړ کړي دی به موجلی کړي. الله دغه مبارک سوی ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب. وی ستاسو لپاره به د قصاص کې دننه ژوند پروت دی. د قصاص مسله ختمه شوه کنه. اخره کې الله وی لعلکم تتقون، دې دپاره چې تاسو د الله نه ویریږئ. دې مسلې په اخره کې بیا اشاره وکړه چې ربط پیدا شي د انسانانو او د چا؟ د الله سبحانه وتعالی. ښه مخې ته بیا راشي. د روجې مسایل الله په قرآن کې ذکر کړي دي که نه؟ ښه ډېر آیتونه په قرآن کې شته چې د روجې سره تعلق ساتي. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. روجه ما په تاسو لازم کړی لکه څنګه چې مخکینو خلکو باندې وه. خو دا خبره د نه هېره نه شي د الله سره رابطه لعلکم تتقون. دې دپاره چې ستاسو رابطه جوړه شي د څه سره؟ ستاسو رابطه جوړه شي د الله سره. په دې ځای کې الله بیا د خبرې ته اشاره وکړه. د حج اعمال الله په قرآن کې ښوولي دي که نه چې حج به داسې کې او دغه به کې. هغې مبارک هم آیتونه شته. کله چې د آیتونه ختمېدو ته راورسي که نه نو الله سبحانه وتعالی غواړي چې دغه خبره زموږ نه هېره نه شي. د الله سره رابطه هغه زموږ نه هېره نه شي، هغه را تازه کوي. نو چې کله د آیتونه ختمېږي نو الله څه وایي فإذا قضیتم مناسککم فاذکروا الله. کله چې حج ختم کوي نو ګوره الله به یادوي، الله چې ته هېر نه کوي. ستا رابطه جوړوي د رب العالمین سره همیشه. انسان چې په دې دنیا کې نو یا خو به په یره کې یا به په امن کې. ټول انسانان داسې دي، څوک په یره کې دي څوک په څه کې دي؟ په امن کې. دوه قسمه حالات دي. دوه حالات مبارک الله ته رسوي. د یرې په باره کې ته هغه مونځ خولی دی چې هغې ته صلات الخوف وایي. نو چې د یرې په ټیم کې هم ستا رابطه د چا سره وي؟ د الله سره وي. ښه چې د یره ختمه شي الله په قرآن کې وایي فإذا أمنتم فاذكروا الله. او وایي کله چې تاسو په امن کې شئ نو ګوره بیا به ما یادوئ. ګورئ که په یره کې هم به الله یادوي، که په امن کې هم الله به یادوي. ستا به یو رابطې د رب العالمین سره. کله انسان په جنګ کې کله کله په انسان داسې حالات راځي چې هغه صحیح هغه د جنګ حالات دي. داسې حالات هم په انسان باندې راځي. د الله سبحانه وتعالی په دغه وخت کې
د جنگ په دې وخت کې ګوره جنگ احکام د بیانوي بیانې یا الذين امنوا اذا لقيتم فئه فثبتوا ای ایمان والو کچرته کافرانو ته مخامخ شي جنگ مراشي نو مضبوط اوسئ یریږئ بره بیا پکې الله دا خبره کوي سبحان الله هغې نه بعد وایي واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وګوره ما به ډېر یادوئ که تاسو په دې جنګ کې کامیابي وغواړئ بیا ربط جوړئ ستا د رب العالمین سره دا قرآن سره ربط جوړئ د رب العالمین سره دغه هر څه پرېږدئ چې کله تا نه ګناه وشي یعنی گناہ خود اللہ سبحانہ وتعالی نافرمانی ہے کنا خو اللہ بدغه ټیم کې موي والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم الله وکړه چې د خلقنا زیاته وشي گناه دي وشي مؤمنانو نو دوی سکه اولنې کار ذکر الله یادی دوی چې کتاب ته دا وایي چې خیر دې چې د ګناه د نوښو ته کمزورې ګناونه بدنه کی خو چرته مایر نه کی ستا ربط د رب العالمین سره هغه څنګه جوړیږي بلکې الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا ویلي الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم کولاړي کپروتي کملاسي کناسي خوشاله کخپه هر ټیم کې رب العالمین یادې ګوره د قرآن ستادي سره به ته جوړي د رب العالمین سره راشه مخکې سورة طه په سورة طه کې الله سبحانه وتعالی د منځ تذکرہ کړی ډېر خلک دا مونږ کوي کوشش دا کوي چې مونږ به څنګه کې صحیح د خپل خبره ده خو ګوره دا د پته نشي چې مونږ ولي کې دا یو اهمه مسله ده مونږ به څنګه کې دا اهمه ده خو د دین اهمه ده چې مونږ ولي کې هلو بعض خلک ډېر ولي کوي موږ به سره کوو چې ډېر ټول مرګري منځله زین موږ نه پلار قاریږي نیکه قاریږي بل لږ سړی به شي سپکوم ښکاري چې ته څنګه مسلمانانو په منځ کې اوسېږي د مونځ نه کوي بیا جز ته پته نشي چې لمونځ د څه لپاره دی الله څه وایي په سورة طه کې واقم الصلاة لذکري او مونځ کوئ د دې لپاره چې ته یاد یم الله وایي دا رابطه د رب العالمین سره د دې قرآن په واسطه باندې جوړېږي ښه ګوره په قرآن کې الله سبحانه وتعالی عجیبه خبره کړې ده انسان باندې دوه حالات یا خو مصیبت ده او یا راحت ده کنه یا مصیبت ده یا راحت ده الله سوي ګوره وان يمسسك الله بضر فلا كاشف له الا هو الله کې چې د مصیبت باندې راشي دا مصیبت ګوره الله نه راوسو ختمولې نشي څه مطلب چې الله نه راوسو نشي ختمولې تا ته وایي چې ای انسانه ختمولې د الله په لاس کې دي د الله سره رابطه ساته چې ختمې کیدله وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير او کچرته پتا سبحانه نعمتونه ډیر او پر هته کې نه الله وي دم زمانه طرف رزق قادرین په هر سبا اسی دا ماته شته د مثال د پر د خبرې وکړي وره چې قرآن دا غواړي چې زما او ستاره رابطه د رب العالمین سره مضبوط شي یو څو مثالونه مې د پیش کړو چې څنګه هر ځکه الله دا خبره مونږ ته کوي چې ګوره الله به یادوي الله به یادوي الله ير نه کوي الله ته رجوع کوي الله به یادوي اذكر الله ټول دې لپاره چې زمونږ رابطه د چا سره وي رب العالمین سره د کوم انسان چې قرآن عملی کړی په خپل ژوند کې قرآن ته واپس کړي د دې رابطه د الله سره ډېر مضبوط ہے نو د قرآن نه هجرت مکوئ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے پیج کو لائک نہیں کیا یا فالو نہیں کیا تو لائک کر لیجئے اور فالو کر لیجئے تاکہ آپ کو ہماری آئندہ ویڈیوز بھی ملتی رہیں